بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم ټو ہوم بایولوژي. سونه کې پی کې بورډ چې دی د غوي 19 ایگزام را روان دی په 28 اپریل باندې دی. نو کلاس 10 کیمستري لپاره چې کمی لنګ کوېسچن اهمي دي ناغه د ځان سره نوٹ کړئ. نو کمی کوېسچن چې اهمي دي ما ټول به ځبن لیکلي ځان د سکرین شاټ علي یا ځان سره چې دی ولیکي یا د ویډیو چې دی ډاونلوډ کړئ. اونلاین زوم سره دی چې کمی کوېسچن اهمي دي او تاسو ډایرکټ ویم نو ځان سره نوٹ کوئ. state the necessary condition for equilibrium and the ways that equilibrium can be recognized. equilibrium سره متعلق یو کوېسچن دی چې equilibrium لپاره کم کنډیشن necessary دي او داسې کم حالتونه دي چې باغې باندې موږ equilibrium پیژندې شو. بل بدی کې دی چې define law of mass action. law of mass action چې دی هغه به تاسو define کړئ. Use the Bronsted-Lowry theory to classify substances as acid or bases or as proton donor or proton acceptor. Bronsted-Lowry کوم theory چې دا هغه به تاسو یوز کړئ چې کوم سیزونه acid دي، کوم bases دي، کوم proton donor دي، کوم proton acceptor دي، هغه چې دي دا به تاسو classify کړئ. بیا دی چې classify organic compounds into straight chain, branch chain and cyclic compound. ارګینیک کمپاوند کلاسیفیکیشن وکړئ، سټریټ چین ته، برانچډ چین ته او سایکلیک کمپاوند ته. بیا دی چې ډرا الکترون کراس اینڈ ډاټ سټرکچر اف سمپل الکین. کم سمپل الکین چې دي د هغې دپاره الکترون کراس او ډاټ سټرکچر چې دي هغه ډرا کوي. ډسکرایب د بانډینګ ان پروټین مالیکول. پروټین مالیکول چې کوم بانډینګ کیږي هغې باره کې لږ وضاحت وکړئ. بیا دی چې ایسیډ رین اینڈ اټس افیکټس. ایسیډ رین څه ډول د هغې اثرات څه دي؟ دا کوېسچن ټول نه هم دی، د هر کال په هر پیپر کې چې دی راځي. کمپوزیشن اف اټماسفیر. د اټماسفیر چې کوم کمپوزیشن دي د هغې کمپوزیشن څنګه شوی دی، د ټول تفصیل چې دی هغه به تاسو لیکئ. ډېر لنګ کوېسچن دی، ډېر انتهایي اهم او اوږد لنګ کوېسچن دی. ډسکرایب د ویریس ټایپس اف واټر بورن ډیزیز. د اوبو سره متعلق چې کوم بیماریانې لګي د ګنده اوبو نه د هغې مختلف اقسام چې دي هغه ولیکئ. او ډسکرایب د سم میټالورجیکل اپریشن او میټالورجیکل اپریشن چې دی د هغې باره کې تاسو ولیکئ. دا د کلاس 10 کیمستري په آخرني چپټر کې چې دي ورکړي دي. نور مګله سره ضرور شیر کړئ چې چاته چې دی څه فایده ورسي. تھینک یو، ډېر مننه.